الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير. الحمد لله الذي من علينا بجزيل النعم، والصلاة والسلام على سيد العرب والعجم وعلى آله وأصحابه مصابيح الظلم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير. 61 نمبر آيات سورة الحج. ذلك بأن الله ذاتك يقينا الله پاک یولج الليل في النهار نباسش پرز کی دا ټول کارونه چې الله پاک کې ذکر کی جنت او دوزخ امداد کول دا ځکه چې الله قدرت زیات دی، طاقت زیات دی. دومره طاقت دی چې شپه راوباسي، شپه د ورځې نه راوباسي او ورځ د شپې نه راوباسي، شپه په ورځ کې نه باسي او ورځ په شپه کې نه باسي. ويولج النهار نباسي الرز في الليل فشبكي وأن الله يقينا الله پاک سميع بصير او لدن کے دے. ذلك ذلك بأن الله يقينا الله پاک هو الحق دے حق دے وأن ما يدعون وشكرا بلدا خلق من دونه سوا الله هو الباطل غباطل دي. وأن الله يقينا الله پاک هو العلي الكبير اوچت دے ولوی دے. ألم ترى أن الله يقينا الله پاک أنزل نازل من السماء دبر ماء أبا فتصبح الأرض نشزمك مخضرة شنا. د دې ځمکې د شینوالي نه د قیامت پر ورځ پته لګي دا خلک به مړه شي ټول وچ ختم شو. قیامت پر ورځ به بیا الله رضا وکړي. ان الله یقینا الله پاک لطیف باریک بین دے خبیر خبردار دے. له د دې الله ملکیت دے ما هو فی السماوات چې باسمانونو کې دي او ما هو فی الارض چې بزمکه کې دي. وان الله یقینا الله پاک إن الله كأن الله وإن الله يقينا الله پاک لهو الغني الحميد بے پروا دے استائل شہدے. ذلك بأن الله يقينا الله پاک ننباس اشپا پرز کی او ننباس رز پشپکی وأن الله يقينا الله پاک سميع بصير اولیدن کے دے. ذلك بأن الله يقينا الله پاک هو الحق دے حق دے وأن ما يدعون يقينا أغتو چرابلی دیس من دونه سوا دا الله پاکنا هو الباطل دا باطل دی. وأن الله يقينا الله پاک هو العلي الكبير دیر اچت دے ولوی دے. ألم تر أن الله اتنبي يقينا الله پاک أنزل نازل من السماء إلى أسمان ماء أبا فتصبح الأرض نشزمك مخضرة شنا. إن الله يقينا الله پاک لطيف خبير
बारीक बीन दे और खबरदार दे लहू ददी अल्लाह मिल्कियत दे मा आवत फिल समावाति च आसमानों की दी व मा आवत फिल अर्द च बज़मक की दी व इन्नल्लाह यकीनन अल्लाह